په تیر 1402 مالی کال کې د هیواد د سترو ګمرکونو د تخنیکی ارزونې ناسته د ګمرکونو او عوایدو د معین ملا عبدالقاهر حاجی ادریس په مشرۍ د یاد معینت د غونډو په تالار کې ترسره شوه. په دغه ناسته کې د ګمرکونو لوی رئیس الحاج مفتي عبدالمتین سعید، د استخباراتو لوی ریاست د 02 ریاست رئیس مولوي احمد الله زاهد، د ګمرکونو لوی ریاست تخنیکی او عملیاتي مرستیالانو، یو شمېر رئیسانو او پر لیکه ویډیویي بڼه د ولایتي ګمرکونو مسؤلینو هم ګډون کړی و. په پیل کې د ګمرکونو لوی ریاست د پلان جوړونې، پالیسۍ، څارنې او ارزونې ریاست له لوري په تیر 1402 مالی کال کې د هیواد په سترو ګمرکونو کې د ترسره شویو فعالیتونو هر اړخیز راپور وړاندې شو او په دغه کال کې د ګمرکي عوایدو له ګمرکونو څخه د ترسره شوې سوداګرۍ، د وارداتي توکو د ګمرکي ارزښت، د سوداګریزو محمولو د شمېر او په سیستم کې د ثبت شوي وزن په تړاو بشپړ معلومات وړاندې شول چې پر بنسټ یې د 1401 کال په پرتله د ګمرکونو چارې 8.2 مثبت وښودل شوې. د ګمرکونو او عوایدو معین محترم ملا عبدالقاهر حاجی ادریس د ولایتي ګمرکونو د مسؤلینو او کارکوونکو هڅې وستایلې او د ترسره شویو ښو فعالیتونو له امله یې د اړوند مسؤلینو څخه مننه وکړه. د الله تعالی څخه غوښتنه کوم چې الله تعالی موږ ته است نور هم په اخلاص کې زیادت راکړي. الله تعالی دې ستاسو اخلاص قبول کړي. ورونو خپلو کارو ته متوجه اوسئ، موږ به هم متوجه یو. موږ تاسو ته چې کوم مسؤلیت راکول شوی دی، مسؤلیت یو دروند بار دی. د دې مسؤلیت پوښتنه د الله تعالی د طرفه څخه هم موږ تاسو څخه کیږي. د الله تعالی بندګان چې موږ تاسو عمرا دي، پر موږ تاسو مشران دي، د هغو د خوا څخه هم پوښتنه کیږي. خپلو کارو ته متوجه اوسئ، موږ به هم متوجه یو. د غونډې په پای کې په تیر 1402 مالی کال کې د ګمرکونو لوی ریاست کړنې هم له لاسته راوړنو څخه ډکې یادې شوې او په روان 1403 مالی کال کې د چارو د لا پرمختګ په موخه د یو لړ شته ستونزو پر حلولو او د ترتیب شوي پلان پر ښه عملي کولو هم خبرې او بحثونه وشول.